مولوي صاحب په دې کلیپ کې د علماو د جامع ډېره سخته بې عزتي کړې ده. خناسه یو قسم د بازارینو خلکو دغه کې لهجه استعمالې، دا کار مه کوه. د خپل ګروپ والا ملګري به درپسې بیا خاندي چې زمونږ استاذ جواب نشي کولی، نو اوس خناس ټکې وایي. راځو دې ته تا ویل چې تعریف د بدعت وکړه، نو راځه تعریف د بدعت به درته وکړمه چې دا ماخوذة من البدع وهو الاختراع على غیر مثال سابق. او په دې باندې دلیل څه دی؟ بدیع السماوات والارض بدعت ویل کېږي، دا ماخوذ دی د بدعانه، یعنی اختراع على غیر مثال سابق، داسې یو شی پیدا کول چې د هغې دپاره مخکې څه مثال په شریعت کې یا په عقل کې یا په نقل کې موجود نه وي. لکه بدیع السماوات والارض یا قل ما كنت بدعا من الرسل، دا د بدعت تعریف دی. شلو دویم ته ویل چې دا اجتهادي مسله ده که منسوسي ده، نو زیمه تقلید د منسوسي مسله ده. حدیث کې دی چې من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو ردنا، همدارنګې تقلید هم د دې حدیث د لاندې رد دی. دارنګې ته ویله چې اکابرین چې دی دا مقلدین دي، نو زه وایم چې اکابرین ته وایې چې دا محدثین دا مقلدین دي که نه؟ زه یم نه، هغه اهل حدیث دي، هغه مجتهدین دي، هغه څنګه مقلدین؟ مقلدین خو جاهل ته وایي، ناپوهه ته وایي. نو هغه څنګه تاسو ولې نه وایئ چې فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون؟ نو محدثین لا تعلمون کې راځي که نه یعلمون کې راځي؟ په څه شي کې راځي؟ دا له مذهبه خناس ګیله کوي، ما ته وایي چې تا د علماو بې عزتي کړې ده، د خناس لفظ دې ورته استعمال کړی دی. ګوره ما د علماو بې عزتي نه ده کړې، او د علماو دپاره زه لفظ د خناس نه استعمالوم. البته غیر مقلدینو ته علما ویل دا ګناه ده، دا علما د دین نه دي، بلکې دا د دین تخریب کوي. او دوی ته د خناس لقب رسول الله صلی الله علیه وسلم اشارتن ورکړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د فقه نه منکر ته شیطان ویلی دی، او غیر مقلدین د فقه نه منکر دي، او خناس د شیطان صفت دی. نو د فقه نه منکر شیطان وي او خناس د شیطان صفت دی، او تاسو هم د فقه نه منکر یئ. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کوم لقب درته درکړی دی هغه هم د ستاسو دپاره مبارک وي. خناس لقب تاسو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اشارتن درکړی دی. دویم دا وبي د بدعت تعریف کوي. د بدعت تعریف داسې کوي چې بدیع السماوات والارض، او بیا وایي د دې نه معلومیږي چې اختراع علی غیر مثال سابقین، دا د بدعت دپاره تعریف دی. نو افسوس په داسې مجتهد العصر د دم تقلید ته ضرورت نشته. دی وایي زم پوهېږم بدیع السماوات چې دا د بدعت تعریف شي، نو الله پاک ته د بدعت منسوب کړو. بدیع السماوات د دې فاعل خو الله پاک دی، الله پاک د دې بدعت منسوب کړو. بل په بدیع السماوات کې جنس او فصل کم دي چې دا د بدعت دپاره تعریف شي. او د دې نه ته دا راوباسي چې اختراع علی غیر مثال سابقین دا بدعت شو، نو بیا دا ستا موبایل دین دی که بېدیني ده؟ که بېدیني وي نو دا په بېدینۍ کې دې ټول عمر تیر کړو، او که دا ستا موبایل دین وي نو دې کې خو هم اختراع علی غیر مثال سابقین ده. دا ته چې په کوم ګاډي کې ګرځې دا دین دی که بېدیني ده؟ که بېدیني وي نو نیمه زندګي دې په بېدینۍ کې تېره شوه، او که دین وي نو ګاډی خو هم اختراع علی غیر مثال سابقین دی، دا هم بدعت شو. جهاز هم بدعت شو، دا نوي اختراعات ټول بدعت شو ستا د دې تعریف مطابق. او دریم دا له مذهبه خناس نه ما تپوس کړی و، د ویلي و دی یوه قضیه استعمال کړې وه، یوه جمله یې ذکر کړې وه چې تقلید بدعت دی. نو ما ورته ویلي و چې دا تقلید بدعت دی، دا یوه جمله ده، دا اجتهادي مسله ده او که منسوسي. نو پرون یې ویلي و چې دا نه اجتهادي مسله ده او نه منسوسي مسله ده، بلکې دا بدعي مسله ده. نو پرون یې ځان ته بدعتي ویلی و چې دا زما مسله بدعي مسله ده، یعنې زه بدعتي یم. پرونی کلیف یې واورئ، هغه کلیفونو کې وګورئ، پرونی بیان د ده دا دی. پرون یې ځان ته بدعتي ویلی و، دا کومه مسله چې ذکر کړې وه وایي دا زما مسله بدعي مسله ده، یعنې دا وابي بدعتي و دا څوک چې دا جمله ذکر کوي. او نن بیا وایي چې دا منسوسي مسله ده، نو نن یې شارع ته بدعتي ویلي. پرون دې ویلي چې دا بدعي مسله ده، او نن وایي چې دا منسوسي مسله ده. نسخ شارع ذکر کوي، نو شارع ته دې نن بدعتي ویلي.
که چا سره هغه زوړ کلیف وي هغه د دې سره یو ځای کي او د ده دا قباحت او لا علمي دا د دنیا ته ښکاره کي. پرون یې ویلو چې دا بدعي مسله ده، نن وایي چې دا منسوسي مسله ده. نس خو د شارع وي، نو نن یې دا بدعي مسله شارع ته منسوب کړه، پرون یې ځان ته منسوب کړې وه، نو نن پکې شارع ته بدعتي ویلې. دوه ځلې شارع ته په دې ننني کلیف کې بدعتي ویلی دی. او دی بیا حدیث پیش کړي چې من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. په دې حدیث کې نه تقلید په عبارت النص کې ذکر شوی، نه په اشارت النص کې ذکر شوی، نه په دلالت النص کې ذکر شوی، نه په اقتضاء النص کې ذکر شوی دی. په دې حدیث کې تقلید څه کوي؟ اول خو صغرا ثابته کړه چې تقلید بدعت دی، بیا ورته دا حدیث په کبرا کې پیش کړه چې ومن احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. نو داسې احادیث د تقلید په خلاف پیش کړي، زه به ستا په خلاف بیا د قرآن کریم 6666 ټول آیتونه تلاوت کم او معاذ الله تحریف په پکې کوم ستا په شان وایم به چې الحمدلله الله پاک فرمایي چې غیر مقلدین تباه او ګمراهان او برباد دي. رب العالمین دا آیات به م زه ستا په خلاف پیش کړم او د دې معنا به ستا په شان عندي داسې وکړم چې وابیان بدعتیان او ګمراهان او جهنمیان دي. رب العالمین به م دا معنا وکړم، د مالک یوم الدین به م دا معنا وکړم. نو داسې خو هر څوک کولی شي چې د قرآن آیات تلاوت کوي او بیا د خپل ځان نه ورته یو مفهوم ور جوړوي او په هغې ور فټ کوي. من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. دا حدیث د دې حدیث معنا دا ده چا چې زموږ په دین کې نوی شی را پیدا کړو، نوې مسئلې زموږ په دین کې را پیدا کړه، هغه مردوده ده. بس دا د دې حدیث مطلب دی. نوي غیر مقلدین را پیدا شوي دي. د هندوستان باندې د انګریزانو د دورې نه مخکې د دوی تاریخ نه و، لہذا د دې حدیث اولین مصداق غیر مقلدین دي. تقلید د دې حدیث مصداق نه دی، تقلید په دې حدیث کې نه دی ذکر شوی. څلورم ما د دې له مذهبه نه تپوس کړی چې د اکابر مقلدین دي که غیر مقلدین دي. نو دی راته جواب راکوي چې اکابر غیر مقلدین نه دي، مقلدین نه دي بلکې هغه اهل حدیث دي. نو د اهل حدیث څه معنا ده؟ زه ستا نه تپوس کوم. که اهل حدیث په معنا د محدث سره وي نو صحیح ده. اهل حدیث په معنا د محدث سره پخواني ټول محدثین دي، ټول محدثین اهل حدیث دي په معنا د محدث. خو څوک د امام صاحب په مذهب دي، څوک د امام شافعي رحمه الله په مذهب دي، څوک د امام احمد بن حنبل رحمه الله په مذهب دي، او څوک د امام مالک رحمه الله په مذهب دي. طبقات الحنفیه، طبقات المالکیه، طبقات حنبلیه او طبقات شافعیه، په دې کې چې څومره محدثین ذکر شوي دي دا بالکل ټیک ده. دا اهل حدیث په معنا د محدث سره و، خو دا ټول یا مجتهدین دي او یا مقلدین دي. لکه امام وکیع ابن الجراح دا اهل حدیث په معنا د محدث خو حنفي المذهب. جامع بیان العلم جلد 2 صفحه 149. دا لویه سلسله ده. امام بخاري رحمه الله شافعي المذهب خو بیا هم اهل حدیثو په معنا د محدث. نو ته وایې چې د اکابرین اهل حدیث دي که په معنا د محدث سره وایي نو بیا خو صحیح ده. اهل حدیث په معنا د محدث سره پخواني اکابر ټول یا مجتهدین دي او یا مقلدین دي. ستاسو په ډله کې نه دي داخل، ځکه تاسو نه مجتهدین یې او نه مقلدین یې. او که ستا مطلب دی چې د پخواني اکابر اهل حدیث دي په معنا د یوې خاصې فرقې چې په هندوستان باندې د انګریزانو په وخت کې را پیدا شوه، نو بیا دا د دې اکابرو توهین دی. دا ستاسو په دې ډلګۍ کې نه دي داخل د اکابر، تاسو خو انګریزانو را پیدا کړئ او هغه اکابر چې و دا د انګریزانو نه مخکینی تاریخ لري.